نو د مسلم لیگ چې کوم تیر شوی حکومت و لکه په دې کې مهنګائی دومره کنټرول وه چې وایي خلکو ډېر ښه ژوند تېر پوس راوسته شوی دی. آیا که دا پی ډي ایم په ځای باندې تاسو د حکومت سره مذاکرات وکړئ او د خلکو چې کوم مسایل دي ختم شي، نو حکومت د مکمل طور ناکام دی او چې کومې وعدې کړې وي باید مکمل چې حکومت په دې میاشت کې پورته ځي، په دې میاشت کې به پورته ځي، خو د اوسه پورې پی ډي ایم چې کوم دی نو هغه سیاسي جماعتونو چې دی نو هغه د پی ډي ایم ته نقصان ورسو او هغوی لارې جدا کړې. د پی ډي ایم چې کوم کاز و ډېر زر حاصل شوی خو که ای ان پي او پی پي پي چې دی نو هغه د پی ډي ایم داسې حد ته روانه ده چې د خلکو قوت خرید چې دی نو هغه بالکل ختم شوی. دومره نوکریانې ورکوو او دومره به کورونه جوړو او وایي دا سیسټم به دا به سیسټم هغه بالکل هر څه الټا روان. لکه ما یو ایجنسۍ والنه تپوس وکړو نو هغه وایي چې څوک ځي نو 3,15,000 روپۍ د ده باندې خرچ راځي. نو چې یو سړی ځي او هغه 3,15,000 په تلو خرچ راشي او لکه دا به وګټي هلته څه بیا به د خپلو بچو اوسیز دي، خاص کر په سعودي عرب کې چې کوم زمونږ مسافر دي هغه پاکستان ته راغلي، اوس هغه نشي تللی بهر ملک ته، سعودي ته نشي تللی. هغه دوی ته مطلب علاقې نه ستاسو دلته راشي، هغه ډېر زیات مشکلاتو سره مخامخ دي. حکومت په هغې باندې هېڅ قسمه څه لکه مطلب فوکس نه ورکوي او دلته خلک د ډېر زیات مسلو سره مخامخ دي. آیا حکومت ته څه پیغام ورکول غواړئ چې دا لایټونه آزاد شي، د خلک بیا انتخابات وشي او چې کومې ادارې په انتخاباتو کې باندې اثرانداز کېږي چې هغوی د دې خبرې نه واوړي او آزاد انتخابات دي. کې پاکستان تحریک انصاف حکومت راغلی دی، دې نه مخکې نور حکومتونه راغلي. آیا مطلب دوی چې کومه تبدیلي هغه نارې والې په هغه کې لکه مطلب هغې تاسو په کوم نظر ګورئ، حکومت ته په کوم نظر ګورئ چې مطلب څومره د پرفارمنس دی چې کارکردګي ده ښه ده که نه؟ د حکومت نه په زور مطالبه کوو چې دا خلکو ته څه سوچ دی، دغه منشور څه دی، مطلب په دې ملک کې څه غواړي چې څه راشي، اسلام راشي، هغه څه راشي. نشست بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګرانو کتونکو انشاءالله په خیر یم، امید لرم ټول به روغ جوړ او صحتمند وئ. ګرانو کتونکو دا مهال د ملګري کې موجود یم د جمعیت علمائے اسلام لوړ تیر ضلع چې کوم دفتر دی باغ کې موجود یم. زمونږ ډېر زیات خوږ مشر جناب سیراج الدین صاحب را سره هم په پروګرام کې موجود دی، کوم چې د جمعیت علمائے اسلام ضلع امیر دی. دا هم ډېر زیاته شکریه ادا کوو چې موږ له وخت راکړو. جناب شاکر الله حاجي صاحب زموږ سره هم موجود دی، کوم چې د تحصیلي بلام مټ امیر دی. تاسو هم ډېر زیاته شکریه ادا کوو تاسو دواړو چې موږ له وخت راکړو. ګرانو کتونکو څرنګه تاسو معلومه ده چې موږ په مختلف موضوعاتو باندې خبرې کوو، مختلف خلک ستاسو مخې ته راوړو. په هغه سلسله کې نن زموږ سره د جمعیت علمائے اسلام یو امیر کوم چې د ضلع ډېر لوی امیر دی نو هغه سره به خبرې اترې کوو. نو د هغو نه اول د هغو تعارف چې کوم ځای کې تعلق ساتي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره شکریه جناب ارشاد اخوندخیل صاحب. زما نوم سیراج الدین دی او د دیر لوړ علاقه پیټرو دره ګاو انبارځای سره مې تعلق دی. امیر صاحب دا راته ووایي چې تاسو کله فیډریشن جمعیت علمائے اسلام جوین کوو، په دغه ټیم کې نور هم ډېر زیات فیډریشن به په دغه ځایونو کې، نو تاسو څنګه د جمعیت علمائے اسلام ته راغلی؟ مطلب د مولانا صاحب هغه ویژن او هغه سوچ تاسو مخې ته راوړو، څه سوچ و ستاسو؟ الحمدلله زه لکه مونږ خانداني طور زموږ چې کوم مشرانو، زما تعلق په خپله د یو مذهبي کورنۍ سره او زموږ مشران دلته چې کوم په دیر کې د جمعیت علمائے اسلام دغه وخت مشرانو، مطلب د خپل مشران چې کوم نقش قدم و هغه تاسو اپناو کوو مخکې نه؟ نو مونږ ما بس دا و چې هغه د خپل مشران چې کوم نقش قدم و الحمدلله مونږ د هغوی د مطمئن نو په دې باندې مونږ په جمعیت علمائے اسلام کې په وخت چې کوم د جی ټي آی وایي عام دغه کې هغه ما کار شروع کړو. زه د ټول دیر چې دی نو هغه کنوینر پاتې شوم کار کوم. امیر صاحب دا راته ووایي چې کله تاسو جمعیت علمائے اسلام ته راتلی نو مطلب دا راته هم لږ زیاته کوي چې د مولانا صاحب څه سوچ دی، دغه منشور څه دی، مطلب په دې ملک کې څه غواړي چې څه راشي، اسلام راشي، دغه څه سوچ دی؟ هغه تاسو د ملت اسلامي حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب چې کوم ویژن دی دا د خپل اکابرو تسلسل دی. د شیخ الدین رحمت الله علیه چې کوم ویژن و چې وایي د الله په ځمکه د الله نظام نافذ کولو، دا د شاه الله رحمت الله علیه یو تحریک و. شیخ الدین رحمت الله علیه ته یو سیاسي رنګ ورکو او د انګریز خلاف هغه ډېر لوی جدوجهد وکړو. دغه مقصد دا و چې یو انګریز د دې ملک وځي او بل انګریز چې په کوم نظام په مسلط کړی دی دا د دې ملکه ختم شي. د دغې لپاره ډېره مهرباني، تاسو د مولانا صاحب چې کوم منشور دی په هغه باندې خبرې اترې وکړې.
امیر صاحب دا راته وایي چې حکومتونه ډېر راغلي ستاسو چونکې عمر ډېر زیات دی ایکسپیرینس په ستاسو ډېر زیات شوی بس زمونږ په کم نظر باندې ګورئ خاص کر په دیر کې پاکستان تحریک انصاف حکومت راغلی دی دې نه مخکې نور حکومتونه راغلي آیا مطلب دوی چې کومه تبدیلي هغه نارې وارې په هغه کې لکه مطلب هغې تاسو په کم نظر ګورئ حکومت ته په کم نظر ګورئ چې مطلب څومره د پرفارمنس دی چې کارکردګي دا ښه ده که نه د هغو تاسو په کم نظر ګورئ سیاسي ته شاید اخوندخېل صاحب به طور یو سیاسي کارکون ډېر سیاسي حکومتونه مونږ ولیده د مارشل لا مو ولیده سیاسي جماعتونه مو ولیده څنګه چې زمونږ وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب کوم خبره کوله هغه بالکل الټه لاړه قوم ټول تاسو که د قوم نه په هر ځای کې تپوس کوئ د انتهایي په مشکلاتو سره اخته دی مهنګائی او داسې حد ته روانه ده چې د خلکو قوت خرید چې دی نو هغه بالکل ختم شوی دی کې راغلي او که تاسو نن ګورئ چې په دیر کې سنسل کارونه شوي دي ترقیاتي کارونه شوي دي سکول دی کالج دی یا نور داسې هسپتالونه دي دا دغه سابقه سیاسي جماعتونو په دې قوم باندې یو احسان کړی دی او هر سیاسي جماعت هغه د دیر په ترقۍ کې یو اهم کردار ادا کړی دی لکه مولوي صاحب مطلب امیر صاحب لکه ستاسو مطلب دا دی چې لکه پاکستان تحریک انصاف چې کوم وعدې دې قوم سره کړل وي هغې کې لکه د اوسه پورې هغه کامیاب نه دی مطلب نو داسې چې ارشاد صاحب چې دغه خو تاسو خپله تاسو نظر دی چې هغوی کوم خبرې کړې وي چې یاره موږ به دومره نوکریانې ورکوو او دومره به کورونه جوړو او وایي دا سیستم به دا به سیستم هغه بالکل هر څه الټه روان دي تاسو ګورئ چې وایي دا یو اوبه راله د اوبه د وجې نه زموږ د دیر چې کوم ترقي وه او زموږ د ترقۍ ټول انحصار چې دی هغه د خلیج ملکونو کې چې زموږ کوم مزدور دی ورسیز دي هغوی به یې په کورونو کې شو او نن چې یو لکه ما یو ایجنسۍ وال نه تپوس وکړو نو هغه وایي چې څوک ځي نو 3,15,000 روپۍ د ده باندې خرچ راځي نو چې یو سړی ځي او هغه 3,15,000 په تلو خرچ راشي او لکه دا به وګټي هلته څه بیا به د خپلو بچو له سره لیږي تعلیمي لکه تاسو که چېرته پبلک سکولونو حال وګورئ مخکې پبلک سکولونو کې اکثریت خلکو خپل بچو لکه هلته به پیسې ګټلې دلته به خپل بچو سبقونه ویل هغوی خپل بچي چې دي نو هغه د پیسو د وجې نه ویسته د هغوی تعلیم ته هم ډېر لوی نقصان ورسېدو نو دا رجې به حکومت چې د مکمل طور ناکام دی او چې کومې وعدې کړې وي په هغې کې مکمل ناکام دی زمونږ چې کوم څومره ورسیز دي خاص کر په سعودي عرب کې چې کوم زمونږ مسافر دي هغه پاکستان ته راغلي اوس هغه نشي تللی بهر ملک ته سعودي ته نشي تللی هغه دوی ته مطلب علاقې نه چې تاسو دلته راشئ هغه ډېر زیات مشکلاتو سره مخامخ دي حکومت په هغې باندې هېڅ قسمه څه لکه مطلب فوکس نه ورکوي او دلته خلک د ډېر زیات مسلو سره مخامخ دي آیا حکومت ته څه پیغام ورکول غواړئ چې دا فلایټونه آزاد شي د خلک هلته لاړ شي شاید اخوندخېل صاحب په دې حواله باندې مونږ چې کله اول دا کرونا راله نو مونږ یو ډېر لوی اپیسي وکړه د ټول سیاسي جماعتونو باندې راوغوښتو او مونږ یو اواز پورته کړو چې کوم خلک هلته بنو هلته مړي پراته وو مونږ یو حکومت ته یو کال ورکړو چې که ته د احتجاج که چېرې تاسو فلایټونه آزاد نه کړه نو مونږ به د اسلام آباده پورې چې دی نو مونږ یو پیدل مارچ کوو چې به دا خلک هلته زموږ مړي پراته دي هلته زموږ بیماران پراته دي او تاسو فلایټونه آزاد کړئ چې هغه خپل ملک ته راشي اوس هم د حکومت نه موږ د حکومت نه په زور مطالبه کوو چې دا خلکو ته فلایټونه آزاد کړي او دیو دې چې دیو ته د خپل مزدورو ته خپل زګون ته واپس ورسي امیر صاحب دا راته ووایي چې دلته په پاکستان کې خاص کر په دې لور کې چا چې ویکسینیشن نه کړي نو هغه د ګاډو نه راګوزي مختلف هغو ته پنشمنټ سزا هغو ته میلاویږي خو حکومت په متبادل کې هغو څه مطلب څه کار نه ورکوي چې هغو ته ویکسین نه پرووایډ کړي چې ویکسین تاسو وکړئ ځکه چې په هسپتالونو کې نشته که موږ هسپتال ته ورشو نو هلته موږ ته ویکسین نه میلاویږي حکومت وایي چې تاسو ویکسین وکړئ هلته موږ مطلب هغه خپل هغه فورس چې کوم دی نو هغه موږ باندې لاګو کوي په هغه وجه ستاسو سوچ دی مطلب چې حکومت له پکار دي چې ویکسین ورکړي نو دا خو د ضرورت دی او د طب مسله ده او پکار دا ده چې به حکومت قوم ته دا ورکړي چې هغوی ویکسین وکړي ما په خپله په 17 اپریل باندې اولنی ویکسین کړی دی او 2 ډوز ما کړي دي نو زه حکومت نه دا مطالبه کوم چې به خلک د بې ځای نه تنګوي اول د خلکو ته دا ورسوي لکه څنګه چې دوی د پولیو هر کور ته رسوي او ورکر لګیا دي هلته خلکو ته ویکسینیشن کوي نو دغه شان دی دیو دیم دا ویکسین چې دینه خلکو ته ورکي کله پاکستان ډیموکراټک موومنټ یعنی پی ډی ایم جوړ شو او دا غي ډیر زیاتې مشو
مسلسل حکومت د پی ډي ایم دغه دعوه ده چې حکومت به په دې میاشت کې کور ته ځي، په دې میاشت کې به کور ته ځي، خو د اوسه پورې پی ډي ایم چې کوم دی نو هغه ناکام مونږ ته په نظر راځي. آیا د دې شاته څه وجوهات دي چې مطلب تاسو په خپل مقصد کې نشئ کامیابی؟ پی ډي ایم چې د کوم مقصد لپاره جوړ شوی د آئین بحالي او د ادارې دي په خپل ځای کار کوي، او د آئین تحفظ او د آئین بحالي او دغه شان د قانون پاسداري د دغې لپاره پی ډي ایم جوړ شوی چې دا یو ټول سیاسي جماعتونه په دغې حواله مولانا صاحب چې هغه په قیادت کې متحد او یو ځای شو چې موږ به یو مشترکه جدوجهد کوو چې وایي کوم زموږ آئیني لارې دي په هغې موږ جدوجهد وکړو، او په دې ملک کې چې کوم انتخابات شو او هغه موږ په هغه وخت کې مسترد کړي چې وایي دلته بیا انتخابات وشي، او چې کومې ادارې په انتخاباتو کې باندې اثرانداز کېږي چې هغوی د دې خبرې نه واوړي او آزاد انتخابات وشي. د دغې لپاره پی ډي ایم اب ډېر زر حاصل شوی وی، خو که ای ان پي او پی پي پي چې دی نو هغه د پی ډي ایم نه جدا شوي نه وی، او هسې یو بانه یې وکتل هغې نقصان هم دی وکړو، وعده خلافي هم دی وکړه، او د هغې باوجود دی د پی ډي ایم نه یعنې یو بانه غوښته او دی جدا شو. امیر صاحب که موږ سوچ وکړو څنګه چې تاسو پی ډي ایم جوړ کړو نو د 2018 نه مخکې چې کوم عمران خان درنه به کوله چې یاره او زموږ چې نواز شریف کوم ګورنمنټ و چې هغه هم دغه شان سلیکټډ دی، الیکټډ نه دی بلکې سلیکټډ دی، هغه هم دغه چغې وهلې او مطلب په روډو باندې خلک راویسته او درنې ډېر زیات ټایم درنه وکړه. اوس بیا پاکستان ډیموکراټیک مومنټ جوړ شو، هغه هم وایي چې عمران خان لکه مطلب لکه سلیکټډ دی، الیکټډ نه دی، خلکو له ووټ نه دی ورکړلی بلکې بای فورس راوستی شوی دی. آیا که دا پی ډي ایم په ځای باندې تاسو د حکومت سره مذاکرات وکړئ او د خلکو چې کوم مسایل دي ختم شي نو ټیک به نه وي؟ نو ارشاد اخوندخیل صاحب خبره خو ستا چې کوم وکړې نو د هغې خو تاسو ته ما وویل چې زموږ جماعت او بیا د نور ټول سیاسي جماعتونو د کوم 25 جولای انتخابات چې شو 2018 هغه مسترد کړه چې وایي دا انتخاباتو کې جعلسازي شوې ده، دا موږ نه منو. او زه به تاسو یو مثال درکړم، تاسو په تیمرګره خو پرېږده، خو تاسو پېښور ښار ته لاړ شئ یا بل ښار ته او تاسو یو ټکسي ډریور سره کښېنئ، رکشې ورسره کښېنئ، هغه به جاړي چې وایي ظلم دی، تیل ګران شو، پلانکی ګران شو. نن هم دغه تیل ګران شوي دي، ما بېګا یو پوسټ کړی دی چې وایي دا موږ مسترد کړه او وایي دا یو ظلم دی. نو تا ته به هر سړی هلته وایي چې وایي ما ووټ نه دی ورکړی، ته به حیران شې چې خدای دا ووټ چا ورکړی دی چې وایي دا خلک راغلی دی او وایي نن دا کومې فیصلې کېږي. چېرته دا د عوامو په ووټ راغلی وی نو د دې سره به د عوامو خیال وي، ځکه چې جمهوري حکومتونه هغه د عوامو دپاره او د عوامو د پیدې دپاره هغوی چې دی نو هغه جدوجهد کوي، هغوی ته پیدا رسوي چې په څه طریقه موږ د خپل قوم ته خیر ورسوو. به دوی ته لکه موږ به دا وایو چې موږ د مسلم لیګ هغه ځان نه جماعت دی، زموږ ځان نه جماعت دی، خو زه به تا دا وایم چې که ته د هر چا نه تپوس وکړې نو د مسلم لیګ چې کوم تېر شوی حکومت و لکه په دې کې مهنګائی دومره کنټرول وه چې وایي خلکو ډېر ښه ژوند تېرو په اسانه باندې. پروګرام کې څه غلطۍ شوې چې ستاسو زړونو ته پرې ضرر تکلیف رسېدلی د هغې موږ ستاسو نه ټول معافي غواړو او انشاءالله دا زموږ د نننۍ ورځې پروګرام د نیکسټ پروګرام پورې موږ له راکړي. ذات الله.